غږیږه او غږیږه او غږیږه او غږیږه دا سړی دې مړ کو اری په دې بجې مش بغنی مشلی غوړی ټوټوانو ټوټوانو جنا خان مړ شاته پکې پریوځه ځا پریوځه ملک سیبو او نن دې څه خبره کوله یاره ما نن دا خبره کوله چې ما محمود تغزی چې کم دی دا چې کم بولی جلاتا دا سونو ٹی وی ریموٹ دے بندو ما ہوئی کتے چتلے شما پردے جازم میں مختاترا غرزا والے بڑا پاگی کسی شابا کلو ٹماٹر ٹماٹر دو جو ٹماٹر دو جنا پر